بسم اللہ الرحمن الرحیم گرانو ملگرو زیم کیسر خان او تاسو گورے کرائم کہانی تاسو بزمونگا رپورٹ کی قتلی چی دا 11 او دا 12 آگست پہ نمش پکی دا تاسو کنو تانے پہ حدود غز چوک کی یو دو دا ترز آمن دش پی یو بجا دا جوس دکان کی کار او کو او اغی نر آروانو دے دوران کی پر احزانانو پدی مانے ڈزی کردی دیو درولی دی دی کی یو دا دا ترز وی چکم دے سورلس کلن اغم مرد دے او دے چکم دے دے دا غم اقین نتختی دلی دن بتا پوس کو دا فہیم نا چی دی دا کمز نر آروانو او دا واقع سنگ او شوا جی فہیم بچے ہوا ہے چی تاسو کمز نر آروانو دا واقع سنگ او شوا منگا دا دکان چوٹش والا منگ را روان ولو او دو یو مترزیو یو زوما شپی یو بجاوا منگ دوارا پلار یو زیرا روانو دا یو کال کیگی چی دا یو بجار ٹیم را روانو پا دے که دو کسان بودو کی پٹول ادیری سرا یو پا دے را کشو را پسی او یو می آخو ولی دو بودو کی پٹو دی ترزوی تا می تما چما خاما خونی ولا ترزوی می لگ مخ کیو زتی روستا وما پا دے که ترزوی تا می تما چما خاما خونی ولا و چی صدر سرا یار سرا وباسی پدے کہ ماں مخشا تاڑ زشا تختے دم سگیدار تم آواز کول پدے کہ مترز یو ورتے وی سچل لے ولی بس سچل ولی سرے بس اگے ویش تو ما من ڈکڑتے پدے کہ چیز لاڑ ما سگیدار پسے سگیدار تم آواز کڑل ترگان میل تنا اسل اگے تم آواز کڑل چ واپس رات لما ترز می ما گسی پوینے گڑو پرو تو او پدے کہ غلط تختے دلی ولا بس لرا عالم کورتا تر می مرا سرو کور کے خپل پلار او ترن را خبر کڑل دغه سس واقعہ وشولا منگ تا دی انصاف ملاو شی بچی تاسو دا کم زین رات لے او تاسو روزانہ پا دی لارا پا دا ٹیم رازے او جی او منگ روزانہ پا دا غی یوی لار رازو او شپی یو بجا دا غی ٹیم منگ رازو جس دکان صابر جس والا سرکار کوا خپل خواری مزدوری کوا زر آتا سور پای دیاریم دا گرانو کو تون کو دا خونی رے احرزانے پا دوران کے چکم او وسیم قتل شوی دا غی پلار سر بخبر کوا چی دے پا دا غی وقت چرتا ہو او دا ارس د د چ بیارالو پولیس سو کل د سو قتل جی السلام علیکم مرګرو د شپې تقریبا 12:52 چې ما موبایل چارج دی خو زما په موبایل کال راغلو ما چې اټین کولو هغه کټ شو دوباره چې ما ور پسې کولو نو هغه سیګنل لاړلې ما مخلص وکړو واپس رالم کټ کې سملا سمډاډا میں واچولا زما دا دوڑا بچی لانا راغلی یو میں ورارو پیم بل میں زوی وسیم دے کے دسپو غپار شو نما زن میں ڈاڑا شو مزہ دوی رالل پاگا دسپو غپار چھ ختم شو دے کے ما تا کال دوبارہ راغی پا آغا نمبر مانے آغا چھ ما اٹین کہ آغا صرف دا خبر ما تا وکللا چھ رو رتا خپنا چھ ما چاہتا اڈر ور کولو نمبر تا تا دا آغا بس دا دو خبر ما او دو خبر آغا وکر خبر ختم شولا بیا ما کٹ کے ڈڈو آ چولا بدی کے ماں ڈز ہوا رہے دلی خود ڈز آواز دا سے اندازے سرما ترا گئی لگا سوکھ کے پٹاخے والے تو نزہ کٹ کے پرو تم ابھی خوم خوب نہ رہا تو زکا چھ بچی ملانو گرا گلی بدی ہوا کہ زما گیٹ وہ درجے دو ذرا پاس تم گیٹ میں کولاو کا نو چھ قتل میں زمنگا ارا رہ یوں میں درز ہوئی دوی آوازو کہ چرا سا وسیم غلو وشتے دا بیا چې منګه فهیم نه کنفرم معلوماتو که خپل ورارنه می هغه ویلې چې منګه دواړه په دې لار باندې را روانو کله چې د هینډ پمپ ته راورسېدو دغه غلطه ده اوبو یو هینډ پمپ سرکاري لګېدلی ده دلته چې راورسېدو دوه کسانو یو په بوټو کې وو یو راغی تماچې زما په زوی وسیم باندې وای کېښوستله هغه ته ویلې چې هر څه د سره وي را وباسه هغه صرف دا الفاظ ورته کړي چې ولې څه چل ده چې را وباسم په دې وخت کې زما وراره رستو شوی ده اگر دا سوچ کر رہی چیز ابا روزم خلق برا خبر کم چوکی دار والا خبر کم تر زامن زما تقریباً دا سی ہوا ہے چی پنز کسا پدی جس دکان کے دا صابر سرا مزدوری کئی روٹین سرا دش پہ یو بجا دو لسنے میں بجے پاو کم یو بجا روٹین سرا دوی راضی صرف پہ یخنی کے پہ جیمے کے لس لسنے میں بجے برات لن خود دا اوڑ کے چکم دا داغوی دکانداری نا وقت پوروی نو پدی وجا گوئی نا وقت راضی نو کله چې زما وراره فهیم رستو شوی دا سرک ته نارسیده چې رسیږي په دې ټیم کې زما په زوی وسیم باندې ډزې کړي دي خاص په دې سر ویشته وو نو چې کله موږ راورسېدو زما زوی په وینو کې پروت وو نو هغې نه بعد ما چې لاس کېښودو په زړه باندې دړکن وو نو 11:22 ته موږ کال وکړو 11:22 راورسېدلو خو لږ لیټ راغی چې کله دی لیټ راغی هغه چې وکتو نظم هغه ویل چې دا وفات ده
بیا پولیس سره ټیم رالل او پولیس تاسو سره څه خبرې شي بیا گیارہ بائیس والا ویلے چی دا منگ اڑو پوسٹ مارٹم تا خو منگ بلگاڑ را لیگو تاس با اف آئی آر کوئی نو اف آئی آر سر چی قتل میں پولیس را لفی دا خان دارا اور سدلو بیا منگا دما دا معصوم بچائی دے ایوڑو پوسٹ مارٹم تا شیر پھوتا اگر سرم یو طرز ہوئی اول خان یو دا وسیم نیک صابر دا دوڑا لاڑا پولیس سر سا خبر پولیس سر منگا لاڑو چوکائی تا التا اف آئی آر منگ وکڑلو امانت منگ دا شکی اف آئی آر وکڑو چی داغلو شکی کولا زمنگا چا ذاتی تنازا زمنگا دلتا چیالیس سالو ہوتا دی پا دی چیالیس سالو کی زمنگ چا سر ستے توی توی میمیم ندر آگلی ند خبر آتر راگلی ند منگا ند مشرانو ند علکانو زمنگا علکان طول پا روزگارو خپل روزگار تا بدلل دا خپل روزگار چا دکانداری کولا چا رشکا چلولا دگا ریرون میں چکم ہوں دا زوئی میں چکم ہوں دادا جوس دکان کے دگا ذرا تصور روپئے مزدوری مانی تا لگ گیا ہو دا پولیس سے کم تاسو ورتوی دے شو کیو کہ نوئی تاسو لبیا سے ایف آئی آر ہو اگوی ایف آئی آر خو لگا من خو نان پڑھیو پلی گلو نہ پئیو اگوی ایف آئی آر ولی گلو نو دا ایف آئی آر ان من ستا پچشتے را کا نسلی کلی من ترا کڑل فدا سرا پات شو پتانا کے پولیس اس پوری جس کڑی دی اگے نہ تاسو مطمئن یے یا نہ پولیس لگا منگ تا زنن ویلی چی یار تاسو بیغم شئی منگ با تاسو استاد زوی قاتل منگا پیدا کرو تاسو زامن دی او دا دی زوی دی پکی سویم نمبر زما مال دا خودی دا پینز زامن دی دام درم نمبر دوی تاسو پخپل سکار کرو ز پخپل زرنگ چلو ما او دا یو زوی می چنگچی چلی یو زوی می پراپٹی والا سر مشر چکم دا اگر پراپٹی والا سارا ملک سن لانا مائے دا سوڑی والا دا اگر سارا ناستا پا پینزل لیزر روپی تنخواہ ورکی ورطا اگر سارا ناستا تا سو بیسیکلی یہی دا کمز ہے او دا اسے گے کمز ہے سو نو منگا تقریبا دا سی ہوا ہے چی منگا زما پیداش شو زما پیدایش چکم دا پی چوڑی کے شوئے دا تا دا نور نور پیدایش میں دلتا پا غز چو کے شوئے دا چیالیس سال زمنگ پا دی غز چو کے ہوا تل دا امید ہمشتا چیز تا سو دی سوی دا قاتلان و پولیس سنی سی انشاءاللہ کہ اللہ تا منظور ای پولیس خو منگ تا لکا دیر پا دغسر ویلی دی چی یارا منگ بس تاسو قاتلان ضرور گرفتا رہو پا دیکی ارباب صاحب مرا غلیو ارباب امیر صاحب نو آغم منگ تا دیر اگر تا تسلی را کرلا چی یارا ستاسو قاتلان با منگا گرفتا رہو پیدان خان پا خپل را تو ویلی چی منگا دو رازی پینزه کسان پا سیول کپڑو کی لگولی دی دشپیم لس کسان کرد تاسو لوسا پوری پولیس کی سوک را غلی دی پولیس کی منگ تا ای سی چو پا غشپا منی دی چارسی دا پلانگونا را غی پسیول کپڑوں کے او پیدا ہو دلتا نجدیو وحید آباد چوکینا دارا ورسی دلو او بیا پس ابا مانی بیا رالا دا فاہیم نے انٹرویو آخستا فاہیم نان پیٹا ہو آغا ٹک نو بیمارو آغم اسپتال تا یوڑلو نو دا آغم دارو درمالو کرل او آغا پرون بیا آرام ہو خوبیم نو کرل آغا تم آرام ورکا وسیم جی پکم علاقے کی در رہسن دوران قتل شو دی دی علاقے کی دی یوبل الگ سرم دو ہفتے پہلا دس در رہسن یو واقع شے و ادن بت پوس کو چ دس رکل دا واقع شے و سنگ ور سر شے زما جی حبیب نامہ دا او جو خپل سٹوڈنٹ ٹیم دا غلط سیکنڈ ٹائم کی دل تک کلینک کی پریکٹس کو نو سحر وقت دی زندگی کے نظر روانم سبزی مبزی ورا سرا یورا سرا بل ترزوی موڑ کے بس ون وے دغه ون وی را باندې را لپ موټر سایکل دوه کسان بس پی جاندو خو مینه مخونه شکلونه پټو او بس ما لاس کی موبایل را سره او دغه ټیم کې بس موبایل یو تختول او یو ویړو بیا تاسو کل چې کله د موبایل د نواغشتو بیا غینه پس ته پولیس له لاره رپورت مپور دي سو کړ او بس زلاړم دغه وېدا با چوکې ته ال بس خان راته ویل چې رپورت ولیکا بس دا به موږ تاسو له دې دغه وکړو بس لا اوسه پوره خلاصې شوې نه دینه مخ کې دلته چا سره داسې واقع شوی دینا مخ کی دلتا سر جی بلا خلقو نے واغست دلتا کی دی مارکیٹ کی اولک دی دکان والا سر شاگرد دی آغانم دی تیرو روزو کی فول پسر آغست دی دلتا زمین یو بل رشتہ دار دی روٹو والا سر کار کئی آغا وقت تنیول دی آغانم تختولی او دلتا بل یو گاونڈی دی دغزی کی سید نواب نامی دی آغانم آغست دی دغ مخ کو روزو کی سر پرسو تانا چمکنی کی حدود غص چوک میں وسیم نامی لڑکے کو قتل کیا گیا ان کے ورسا کا کہنا ہے کہ یہ رہزنی کا واقع ہے آپ کیا سمجھتے ہیں اور ابھی تک اس میں کیا انویسٹیگیشن جی پولیس نے جو ابھی تک انویسٹیگیشن کی ہے ڈفرینٹ اینگل سے اس میں یہ ہے کہ یہ
مرڈر ہے 302 پی پی سی اور یہ ہے, لیکن ابھی ہم انویسٹیگیشن کو آگے لے کے چل رہے ہیں, تو جیسے ہی اگر کوئی اور الگ اس میں ڈائمینشن یا کوئی اور بات سامنے آتی ہے تو انشاءاللہ ہم میڈیا کے سامنے لائیں گے. سنیچنگ ہے یا قتل؟ جی, پولیس کی جو ابتدائی تفتیش ہے, پریلیمینری انویسٹیگیشن جو ہے, اس کے مطابق یہ جو ہے یہ قتل ہے, اور یہ ہے کہ انشاءاللہ جو ملزمان ہیں انشاءاللہ ہم جلد ان کو ٹریس کریں گے اور گرفتار کریں گے. سر گرانو ملگرو دو کم الگ چھ پر احسنے کے مرشوے دے وسیم داغ دا پلار خبر امتاز ہو رہی دی پا موقع چھ اگر سر کم دو ترزوے موجود دو داغ خبر امتاز ہو رہی دی دلتا چھ پر احسنے کے بل کم کسان لوٹشے ہو داغی خبر امتاز ہو رہی دی دا پولیس خبر امتاز ہو رہی دی اللہ پاک دے رہا ہمو کی سنگے چھ تاس تو پتا دا پا پی خبر کی ار ورس در احسنے بشمارا وارداتوں نے کی گی سو روز پہلا کتاس تو یادی شاپور تانے پا حدود پا نادرن بائی پاس باندن دا پولیس پا وردے کے دا سے یو در احسنے واردات شوی آغا کس چھ کم دے پا آغا ہم پتا گر احسنے پا واردات دوران کی زخمی شوی چھ کم اس پوری پا اسپتال کی بے ہوش اپروت دے خو آغا کیسم تر اس پوری نے دے ٹریس شوی پولیس پا دے کیس کی در احسنے پا وزے دا خونی رہزنے پا وزے باندے صرف دا 302 ایف آئی آر درج کرے دے اللہ پاک دے رحمو کی دفع خودی دا صرف دا قتل گولی دا او سنگا ما دا شاپور دا واقعیم ذکر کو اللہ دے او کی چھ دا پولیس پا دے کی سنو کی پا گرفتار دا ملزمان پا گرفتارے کی کامیاب شی او پا دے ورداتونو کی سنا سکا میرا شی.